السلام عليكم. وعليكم السلام. استاذ شنو منين؟ منو مخزريات. او دا دروجي مبارکه میاشت صرف دی خریدم کوری چولی خبرې نه کوي ته نو په دروجي کې تر کومي خبرې ډیر خیال ساتي مخوجي مسلمانانو پښتنو ار شي ډیر زیات خیال ساتو ډیر زیات کوشش کوي چې په دروجي کې خاص کر مونږه غلطي خبرې غلط کارونه ونکو او دا تاسو چې کوم ځان لا خپل پخته کوي دا پخپله کوي د خیال دکان دا جټول پخپله کوي تقریبا پخپله کوي وسوره وخت نه تاسو مسافر زمو خوشي چې شرکاله وسوره مرګي دلته روجا ماته مګه دلته شل دویش کسان رجل دویش کسان نه نور دیرونو کسان نه په ځای روجا ماته دی ډیر ثواب دی ګن پښتانه ګن مسلمانان ګن ځای کې کوي کدا کدا پکې پروګرام کو مرګري مرګره ته دعوت ورکو غي مونږ ترا کې الته ور شو غي مونږ سره راشي نو ډیر خوند کې په غرض باندې نو د کلی روجا څنګه دی هر روزه خو بزوام چې د کلی ډیره خایې خو مزه دلته ډیره ای الله تعالی نعمتونه الله تعالی نعمتونه ډیر دي او کدی ته خلک باور جنگونه کوي البته باور جنگونه کوي پرجونه کې نشته بجلی نشته او دلته غدار چې هر شی تاسو خپل پته ډیر زیات ته د هات نه زیات ته بي موسم او د موسم او د دې څه دغه نشته شی ته ملایوي ډیر مننه ما خو سره صرف انګوره کټ کول دلته کې نورم څه درې نه روي سالن په خو چار جوړو نو شربت کول دي نو دلته کې راټول کارونه سره کې دغه په کوټ کې شرمې کې تر نه نه کوم ما کوم څه مشکل خو نه چې کې دلته شو کاټوي پخاو راځي چې په ټولو مسافرو دې په خلنځای ته راشو او ګورو چې دې دلته کې نو ستیاروي د خپل ورځې ماتې لپاره ټول ځلمي له کاندې دلته پرې دی راکې دې سره یو څو خبرې کوو ستړي مشي السلام علیکم سال دې څنګه دې جی خیر دې خیر دې تاسو خیر تاسو صرف د پکوړې درته کوم څه کولې شي هر څه کولې شو پکوړې په خوله شو نور سالن په خوله شو چاولې په خوله شو دا دلته ځکه کې پکې دې دلته ځکه کې تعالی په خپل په والټ هغه ټپه درځي چې د ورځې هر مخام اختر دې دروجه ار مخام اختر دے زری زری د پښمنی د نارو یم اوس خو نه او بالکل اگر څه بدل شو بس اوس خو اعلانونه شو اعلانونه هم نشته اوس خو خلک په ټلیفون یو بل پاسې یو دغه حساب کتاب دی او دلته هم هغه حساب کتاب دی بس ځانته ټلیفون په دغه اکړی پټه مودرولې بس پاسو خدای خیر سره یو ځای مرګری کینو روجا ماته کو پښمنه کو خو په خوشاله باندې خپل ټیم تیرو غنه دا دغه ټیم نه پوه شو غمون نه دی او ټینشنون نه دی خزان په زور خوشاله که چې الله پاک زموږ د روجي قبول او منظور کړي او د دې روجي د بختور میاشتې له برکته زموږ په وطن کې امن راولي خوشحالي پکې راولي ودانی پکې راولي او الله تعالی دې دغه خوشحالي او دغه نعمتونه زموږ په وطن کې چې کوم غریبانان دي زموږ کوم اهل او اهل دي غیر دې په دغه نعمتونه ورکړي زموږ په وطن کې زموږ کوم پښتانه وروڼه مسلمانان وروڼه چې کوم دي وسه دې داسې روجا ماتې نشي کولی الله تعالی دې دغه درد او مینه زموږ په زړه کې واچي چې هغه ځان تر نږدې کړو دغه سي موږ په خپل وطن کې دغه راغون شو لکه څنګه چې دلته کې راغون دې روجي له برکته آمین.
حسب جان مخکې به کستاسو خیال د کلو اجوند تر یاد شي په کلو کې به چې کوم دی سړی اوجري ته به راغی روژه ماته به یې راړه ځان سره ټول ملګري ځوانان بوډاګان دا بوډاګان اکثر چې مشران دا په جومات کې هغې روژه ماته کوو او دا زلمي چې کوم دی د خپل خپل کوره به یې روژه ماته راوځ په حجره کې به یې کوو هغه اجتماعي ژوند زمونږ د کلو هغه ختم شو خو دلته چې سړی وګورو نو ډېر زلمي راجمه دي دسې او جوش خروش ته څوک پکوړې کوي څوک هندوانه کټ کوي څوک چاټ کوي څوک چټنی جوړوي نو څه خیال دی ممکن نه ده چې بیا زمونږ په وطن کې کسې خوشحالي راشي یوه کسې چې مونږ هغه خپلې حجرې او خپلې ودانۍ آبادې کړی شو یاره بس دلته خو دا سیز کیږي خو په مخکې چې کوم هلته حجرې هغه سسټم و نو دا دنیا ډېره په تیزۍ روانه ده د انټرنیټ لایف شو د نفسا نفسي دور شو هغه مینه چې دا ختمه شوې ده نو هغه مینه جوړولو دپاره به مونږ اوس تاسو لکه ټول به کوشش کوو دلته چې څومره خلک جمع شوي دي نو د دې د وجې دا اجتماعیت به هلته هم مونږ دا پرچار به کوو چې زمونږ دا مشران دي د اکا سیستم ته بیا لاړ شي د دې د دنیا تیزوالي د وجې زمونږ مینه ختمه شوې ده د رڼو په منځ کې هم نشته د خاندان په منځ کې هم نشته جګړې جوړې شوې دي نو هغه زوړ وخت چې دی ډېر ښکلی وخت و په اختر کې به ټول د نورو کلو والا خلک به راغل د ګاونډیانو خواته او ټول به په یو ځای باندې خوراک څښاک وکړو څنګه چې اوس دلته مونږ راغلي مونږ دا بده وینه پکې راغلو دلته نور ملګري راغلي د دیرونه نو د مینه والی دا یو کوشش دی تر ته دا وایه چې په روژه کې څه د کمې خبرې ډېر خیال ساتي لکه صرف آیا صرف د خوراک څښاک نه د اوبو دي نه دې پالي لکه دا نه کوي که نه د بل مسلمان د بل پښتون ورور د بل بېوسه انسان څه احساس ستا په لړ کې تاسو دا را بيداري ستا په لړ کې دا بيداري او احساس بالکل پکار دی او خدلته دلته چې دی دلته دلته لایف ډیر تیز دی مونږ سار زو ډیوټي تلاړ شو او بیا را شو بیا ځان ته تیاری کینو تاسو سره دومره ټیم نه چې ته د بلچا ازاري وکې په کلو کې دا کیږي او تاسو ته پته یې په تحصیل کې په ډیسټریکټ کې په بازارونو کې جګړه کیږي آ جګړه ولې کیږي ځکه چې الته دا خلک تی دي وزګاري روزی مارکیټ ته په مارکیټ کې او بیا روجا خمخه چې دی کدا ډیر هم آسان نه غنا نو په سړی باندې بوجي او دغه بوج د وجه دا جګړې او دا غکیږي نو په کار دا چې مونږ تاسو لکه مطلب دا روجي چې کم اصل حقیقت ته صبر دی او دا بل انسان خیال ساتل دی صرف دا نه چې زمونږ خوله بندي زمونږ د لاس نه سچاته آزار نه ورسي زمونږ د وجه بل مسلمان ته تکلیف نه ورسي دا روجي مقصد دی صبر هغه صبر چې دی هغه ختم شوی دی مکسوره که ته وګورې په دې وطن کې سړی روژه نیولي سړی د دفترو ته لړ شي د ځای کې سرکاري ادارو ته لړ شي نو چې چا سره ملاوېږي نو د هغې په مخ باندې خندا ده او هغې ستا هغه کار زر کوي د روژه چې دا ما سره کوم سړی راغلی چې د راکاري سار نه شي په خپل وطن کې چې مونږ ګورو که بس تورخې چې کلینډر په تندي باندې دولس بجا وي هغه وایي چې کم نه لکه غږ مه کوه روژه مېره که چا سره څخه دویمه خبره کوي لکه سوایمه د روژه میاشت وردی کې بدل نه کې نو دا مونږ څنګه کولی شو چې لکه دا دلته وګورو د دفترو کې هلته زمونږ په وطن کې په دفترو کې څوک کار هم نه کوي چې د روژه میاشت شي هېڅ څوک څه کار نه کوي بس روژه د روژه رامیاشت په دکسې نه شي خو دلته که ته وګورې که سرکاري دفتر دي که کپنۍ دي که خصوصي ادارې دي هغه ټولې په خپل ځای باندې چلیږي او اکسې کار کوي نو دا مونږ څنګه خپل وطن ته وړی شو لکه دا صرف پروژه ده تا مانیم دومره تکلیف وي لکه دغسې شور کوي لکه نور خلک چې کوي لکه په تندي دولس بجا وي که نه دا خپل چې تا سره کوم خلک کار کوي هغې سره د پراخ دلای نه او د نرم زړه نه کار اخلي نرور دا خو زه هغوی سره چې کوم دنو د پراخ دلای نه د په نرمه رویه سره او د روژې مقصد هم داره چې خلکو سره په خندا په خوشحالۍ د مینې او د محبت هغه اظهار وکړي چې خلک دا نه محسوسوي چې دا روژه چې کوم دنو مونږ په ځان باندې بوج کړو چې مونږ نورو خلکو ته چې کوم دنو دا تاثر او دا دغه پیش کړو چې او دا روژه چې کوم دی نو دا یو عبادت دی زموږ خدا لازمي نه ده چې مونږ یې په بل باندې بوج کړو یا په بل په وطن کې دا او که دلته کې دا که هر ځای کې دا څنګه چې دا خلک کولی شي دغه سرور مونږ هم دا کولی شو منګ د پر اهدلای نه دا کار غستې شو خلکو ته چې کمندنه دا ویلې شو چې منګ روجوم نسره شو عبادتوم کولې شو او خلکو سره په خندا په خوشاله وخم تیرول شو او دلته که تاسو خیال کړئ د نورو مذهبونو خلک هم ډېر دي زموږ په وطن کې خدا نشته لکه دلته کې د نورو مذهبونو خلک دي چې هغوی بیا زمونږ دي خیر وي ته وګورو نو هغوی وایي چې دا خو یو ډېر ښه تربیت کېږي او حقیقت دی چې پروژې په زیره باندې زمونږ یو تربیت کېږي مونږ کې صبر راشي مونږ کې استقامت راشي مونږ کې زغم راشي مونږ د بل مسلمان ورور د بل پښتون ورور د هغه د لوږو تندو د هغه د کړاوونو د هغه د تکلیفونو احساس وکړو ستا په اړه کې بله کومه خبره شته چې
ضرور داسې بل قسمه څه خبره خو زما په زړه کې نشته چې زه یو کومه خو تاسو وکړه چې د نورو مذهبونو خلک دي نو هغه موږ له دا په کار دي چې موږ هغوی هم ځان سره په داسې دغه باندې چې کمدنو شامل کړو هغوی له دا احساس ورکړو چې هغوی خپل دین طرف ته خپل لغمخ ته قایل کړو هغوی دې طرف ته راوستی کړو. او په آخر کې نزار صاحب ستاسو د شمشاد ټلویژن او د مشتاق صاحب د ټولو ډېر زیات شکر ګزارو چې تاسو زموږ دیرې ته رالئ زموږ د محفل ته رالئ زموږ د روژه مات کې موږ سره شامل شوئ زموږ د انډیوالانو د دوستانو دی سره ملاو شوئ. نو زه یو ځلې بیا د زړه د کومې چې کمدنو ستاسو شمشاد ٹیلیویژن ڈیرا ڈیرا شکریہ ادا کروں ڈیرا میں مہربانی شمشاد بینوالو راځي چې د روجې په هر کلی کې د شارجي حکومت او د دې ځای اوسیدونکو د دې ځای خلکو د شار د روجې څنګه ارکلی کوي دا درته خیمه چې خپل چوکونه خپل روډونه خپل ودانۍ خپل کورونه څنګه خسته کړي دي لایټونه پې لګولې دي راځي چې د ټولې شارجي سیل در باندې وکړم او تاسو ته وښیو چې دا خلک خپل اسلامي فریضه څنګه په ښه طریقې سره نمانځي. راځي چې دا وګورو. شمشاد مینوالو داوا زمنګ د نړۍ راز خبرونه چې په متحده عرب اماراتو کې د روجې د اهتمام په اړه باندې موږ راستاسو لپاره را جوړ کړی و. تاسو موږ په دې کې دا خپل
چې دلته کې هغه توپ څنګه ډس کوي څنګه د روجی لپاره اهتمام شوی دی خلکو خپل بلډینګونه خپل روډونه خپل چوکونه خپل ودانۍ څنګه د روجی په احترام کې سنگار کړی دی څومره صبر څومره زغم څومره ردی په مخونو باندې خنداګانې دي او څومره د خپلو وسایلو د خپلو شتمنو هغه دروازې څنګه د غریبانو لپاره د بېوسه